الحمدلله والصلاة والسلام علی رسول الله اما بعد. د سورة ملک فضیلت. سورة ملک دې ته سورة تبارک الذی هم وی. کم انسان چې د دې د لستلو همیشوالی وکړي د دې لستلو باندې او هر شپه د خوب نه مخکې لولي نو دا به د خپل لستونکي دپاره شفاعت کوي. حدیث کې راځي ابو هریره رضی الله عنه فرمایي چې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دي ان سورة من القرآن د قرآن عظیم الشان نه یو سورت دی 30 آیه چې 30 آیاتونه دي او شفاعت لرجل دا به شفارس کوي د هغه انسان دپاره حتی غفر له کم سړی چې دا لولي تر دې پورې چې الله سبحانه وتعالی ورته بخښنه وکړي. وهي سورة تبارک الذي بيده الملک او دا سورت چې کوم تبارک الذي بيده الملک دی یعنی د دې صورت په نومونو کې یو نوم چې کوم دی هغه صورت مانعه دی چې دا صورت انسان د قبر د عذاب نه منع کوي د قبر د عذاب نه محفوظ کوي. او دې سره بیا بل یو صورت هم حدیث کې راغلی چې الف لام میم سجده ورسره هم انسان ملګري کړي. نو پکار ده چې دواړو احادیثو باندې انسان عمل وکړي او د خوب نه مخکې د الف لام میم سجدي او د سورت ملک تلاوت دا وکړي.